السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. عزیزانو د ایمان په نور منور خلکو د خیالي جانان خیالي امتیانو، نن سبا یو سوال ډیر زیات خلک پوښتنه کوي، نو دا یو سوال تاسو هم واروئ مخ ته هم ولګئ چې دا نن سبا د کرونا وایرس د وبا په صورت کې کاروبارونه بند دي، حکومت پابندیانې لګولې دي. نو دا فنډونه چې تقسیمیږي دا موږ اخیستی سو که نوس اخیستی، نو دا موږ ته جایز دي که ناجایز دي. د دې دوه خبرې دي. که چیرې څوک وسداره یي او وس یې لري، کور روپۍ ورجخه یي، راشن یي موجوده یي تر 14 اپریله پورې، نو هغو ته پکار ده چې دا فنډ نه واخلي. ځکه کیدلی چې دا د زکات په صورت کې هم کیدلی سي، زکات په مد کې هم کیدلی سي. نو که چیرې یو عزیز دا وس لري نو هغه ته نه ده پکار چې دا واخلي، او که چیرې غریبان یې راشن لوري ورکي او مخ ته کاروبارونه هم نه چلیږي، نو بیا مجبورتیا ده، بیا یو صورت جواز جوړېدلی سي چې دی واخلي. دومره دا خبره ده که چیرې عزیزانو د وسداره خلک او یغو راشن وصوله کړی یا په نقدي صورت کې څه امداد وصوله کړی، نو هغو ته پکار ده چې دا امداد په معاشره کې مخ ته بېروزګاره خلک، بېوسه خلک، غریبانو خلکو ته ورسوي. دا به د موږ او د تاسې ډېر غټ ثواب وي. نو دا مسله مخ ته هم ورسوئ. الله پاک دې وکړي چې د شنې ګنبد جانان حضرت محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم له وجه د موږ صغیره کبیره ګناهونه هم رامعاف کړي، او الله دې له دې مشکلاتو هم وساتي. الله هم حامی او ناصر سه، الله هم د صحت او د ایمان په جامو کې وساته. والسلام.